من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في شانه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين जनाब सदर मजलिस हजरत अकदस मौलाना मोहम्मद इमरान साहब अमीर आलमी मजलिस तहफ्फुज़े खत्मे नबूवत जिला लोयर दीर अगेन अलावा यकीनन डेर जय्यद उलमाए किराम स्तासु जाव मस्जिद खतीब सेब हजर मौलाना फैयाजुल करीम सेब दामत बरकात हम अनोर काबिर उलमाए किराम तशरीफ फरमा दी नन पकम मौजू चिमुंग अवतासु दे जेरा जमयू आग मौजू बिला तफरीक द उम्मत मुस्लिमा मुत्तफक मौजूदा उम्मत मुस्लिमा पदियो खबर इत्तेफाक दे कम तचिदा अल्लाह वहदानियत वे लिशी औ कम तद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसालत वे लिशी अल्लाह बारक जमुंग अकीदा दावी चे वो दे अवीबा नते मख की सूकू नते रुस्त सोक्षता न मौजूदा वरसर सोक हम सर या मसावी या अदना या आला पे इस यव एतबार सरे शरीक निश्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारके
د قران کریم په آیت سره چې د رسوله لفظ قران ذکر کړی دی من قبل قران ویلی دی پاغه اعتبار داغه نمخ کې په اعتبار د نبوت او رسالت سره مونږ د انبیایو اقرار کو زمونږ د رب کتاب ویلی دی چې ابو الانبیاء آدم ذکر قران کړی دی پورا سوره بقره کې په تفصیلی بحث قران کړی دی نوح علیہ الصلات والسلام ذکر مستقل صورت په حساب سرم شتا د مستقل صورت په صورت کې هم شتا او دین علاوه قران کې جا بجا داغه تذکرہ شتا داس یو لاکھ سلیری زره کم وبیش انبیاء مونږ ټول د دې قائل یو چې دغه انبیاء د الله رسولان د الله انبیاء او آخری نبی چې الله کائنات تر لیګل او نو هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ما د لندن په چرچونو کې د لندن انګریزان پوپ پال او پادری د غی د مذهب لوی لوی خلک راجمع کړو بلارس کې پولینډ په بارډر باندې مینز د غی کیپیټل دی ماسکو نو ورته ما سفر کړو سن پیټرزبرګ نه د بلاروس په مینز کیپیټل کې د غی چرچ والما کینولې او ما ورته وی مې د کائنات تاریخ تاسو ګوري د کائنات په تاریخ کې زمون بارک خستاسو قول دادے چې مونږه ټیررست یو زمون بارک قول دادے چې مونږه بنیاد پرست یو زمون بارک قول ستاسو دادے چې مونږه مسلمانان بیا خصوصا د پټکو والا د علما د ګیرو والا علما دی بارک ستاسو سوچ دادے چې دا تشدد پسندی ستاسو سوچ دادے چې دا دہشت گرد دی حالانکه مې د دنیا تاریخ وګورئ ز خپل ایمان بیانول غواړم او عقیده ختم نبوت بیانول غواړم داوی په چرچ کې چې تاسو د دنیا په تاریخ کې ماته یو ویډیو خای کلیپ خای د دنیا په تاریخ کې ماته یو جریده د رسالې یو جریده راته خای یو اخباری ترچا ماته دی خوا سوچ دی خوا که څوک لوډ سپیکر سمې تاسو لوډ سپیکر هم قادیانې د ټیکول بغواړي نو څوک ودا کوي سوک ببل سکار که استاسو ما تا توجوی دکه زخو لک سات بعد بدر نبیازم نو لک غور سر راتو گوری ٹیک ده صحیح ده خوخمو ده زبا تاسو تا گورم تاسو ما تا گوری دا دیوالو نمونگ طولو مروینو دا چتو نموینو دا قادیانان لوڈ سپیکر موینو دار سمونگوینو لیکن یو بلی دل گرانی ایس پتا نلگی کم غر تم راخی جوری واپس تی جمدی کزیگو نکزیگو واپس رسو نرسو ستاسو دا علاقه دا خلق مونگ نم دا آقا علاقه دروران جوڑای ما توی خواستم خواستم دار موٹروی دا راخی جاپی نا اوزه تردی رات لم زن سرمی سوچ کولو مای خواده چی دا خپل مولانا می دا بل نجم الاسلام مولانا نده خیجوله یعنی ستاسو دا جماعت پزای به واپس آ سڑک تا کس کدیو دیوی گی ندام دا دی علاقه درور دیوی رازه رازی پی کلپ گت خیجا کلپ موڑ که راتا ویگا کلپ یو شان کلپ بل شان اما ته وای صحیح موټر وای دا مې بس اومې لیدا موټر وای ستاسو ما ولي ده ان شاء الله نا خو د قادیانی د سر نه داسې موټر وای جوړه کا ال واستاسو ایمان منم بیا ٹھیک ده کنه اوس ما غي ته وای مې تاسو یو جریده وخای یو اخباری تیر چر ته وخای یو ویډیو کلیپ را ته وخای چې چرته مسلمانانو علماو او د ختم نبوت د کارکونانو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموز د حفاظت کون کی دا شیدایان کاغذ ما د کالی سټوډنټ دی کزما د یونیورسټی سټوډنټ دی کزما د جماعت طالب علم دی کزما د مدرسې طالب علم دی کزما په یو جامعه کې سبق وای کاغه په حفظ کې دی کپ ناظره کې دی کپ اولا ثانیه ثالثه رابعه خامسه سادسه او موقوف علی او په دوره کې دی کاغه زما د مدرسې طالب ادا او کزما د مدرسې طالب دی کاغد دیوبندیانو دا اہل دیوبند ہر یو بچے دے میں مات دا کائنات پا تاریخ کی داو خواہی چھ چرتا استاسو یو پیغمبر کاغد یہود پیغمبر دے موسیٰ کلیم اللہ کاغد یہود پیغمبر دے عزیر علیہ السلام والسلام کاغد عیسائیانو پیغمبر دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کاغد استاسو کو کتاب دا تورات دے یہود کتاب دے
کاغذ زبور دے دی یہودو کتاب دے کاغذ انجیل دے دی عیسائیانو کتاب دے کنور آسمانی صحیفی دی کامبیا دی حضرت نوح علیہ السلام نامم واخلا آدم علیہ السلام تذکرم را واخلا ابراہیم خلیل اللہ تاریخم بیانوا اسماعیل ذبیح اللہ قربانیم بیانوا سلسلہ دی را روان دا حضرت لوط علیہ السلام تذکرہ را واخلا حضرت ہود علیہ السلام تذکرہ را واخلا حضرت صالح علیہ السلام تذکرہ را واخلا سلسلہ دی را روان دا داؤد علیہ السلام تذکرہ او کا ایوب علیہ السلام تذکرہ او کا یونس علیہ السلام تذکرہ او کا یعقوب علیہ السلام تذکرہ او کا سلیمان علیہ السلام ذکر کوا د یوسف علیہ الصلات والسلام ذکر کوا دانیال علیہ السلام ذکر کوا یسع علیہ الصلات والسلام ذکر کوا سلسلہ دی موسی کلیم اللہ تر اور سیدا عیسی روح اللہ تر اور سیدا حضرت حضر تر اور سیدا یا نبی دے یا ولی دے بنا بر اختلاف اغه تدم سلسلہ را اور سیدا پدغ ټولو سلسلو کې ماته یو نبی په کائنات کې او خایا چې دی مسلمانانو دی لنگانو چرتا داغ پشان کی یو وڑا خوندی گستاخی ہم کڑی وی سوچم دے مانگ ریزانو تا وی ما پادریانو تا وی تاریخ را اس پڑا دے یہودو دے پیغمبر تذکرہ را واخلا عیسائیانو دے پیغمبر تذکرہ را واخلا زمان پخپل خاتم الانبیاء باندے دمرا فخر دے چے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ تکم ایمان مفصل پا وراثت کے پریخے دے اگی کی رنبے تذکرہ دا کڑے دا آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ اے زمان امتیانو ٹولی دنیا تا یو جواب ور کئی دنیا تا چیلنجو کئی چہ زمنگی ایمان پا اللہ دے داغ پا ملائکو دے ور بسے پا اگر ٹولو کتابونو چہ اللہ نازل کڑی دے پا اگر ٹولو رسولانو چہ اللہ را لی گلی دیش ما وردوی دا خو آئے دن تاسو کل زمان دے پیغمبر کارٹون جوڑے کل زمان دے پیغمبر پا مقابلہ کی مرزائی را پاسی تاسو ٹولی یہود و نصارا داغ مل گرتیا کوئی ننم پا کینیڈا کی تاسو اغلا مرکز جوڑ کڑے دے پا لندن کی تاسو اغلا سنٹر جوڑ کڑے دے نمزرام مرزا مسرور پنوم باندی واہیات بکواسات خوری پاگی کے زماد نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت بانی شبخون ناغا اعراض نکی پاغی باندے حملے کئی لیکن تاسو اغیل زی ورکوئی زما کتاب زما اللہ را لے گلے دے قرآن ماستا کتاب نس وزو لے دے نستا دے کتاب بارک زما تصور داشتا بلکہ زما ایمان و عقیدہ دادا دا ہر مسلمان دے زی اول نواخ لے ترخیر پورے کد کالج مسلمان دے کد بازار مسلمان دے کد پٹی مسلمان دے کد یونیورسٹی مسلمان دے کد سکول مسلمان دے کد مدرسی مسلمان دے کد جماعت مسلمان دے کد ممبر و محراب دائی دے کچرے دا مسند حدیث باندے ناس دے مسند فقہ مسند منطق باندے ناستے زمونگ دا ٹولو دا عقیدہ دا چچا موسیٰ علیہ السلام و سلام اگر چی دی یہودو پیغمبر دے لیکن زمونگ دعوت لا نفرق بین احد منہم منگ رسولانو مینس کے تفریقہ نرا ولو موسیٰ علیہ السلام بارک دے چا پا خیال و تصور کم چی غلط خبر راغلا یاد آغا شان کے گستاخی راغلا منگ مسلمانان اغا واجب القتل گنو منگ وایو سربت قلمی گی زمونگ دا عقیدہ دا وای سبحان اللہ پوئے زما پہ خبر باندھی ماغی تویستا کتاب بارہ کے سوکس پکو گوری منگستا کتاب بارہ کے وایو آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت میرے ایمان کے اصول کو بھی ذرا سن لو میرے رب نے جو مجھے پیغمبر محمد الرسول اللہ کی زبان اقدس سے جو سنایا وہ میرا ایمان ربا تیری ذات پہ ایمان ربا تیرے فرشتوں پہ ایمان الحمدللہ او دو فرشتوں دی ایمان نباد وکتبہ ورسلہ میرے پروردگار تیرے پیغمبر نے مجھے جو ایمان سکھایا وہ ایمان یہ ہے کہ تمام رسولوں پہ بلا تفریق میرا ایمان ہے ختم نبوت عقیدہ در تا خیمہ زمان دا ختم نبوت عقیدہ پتا ولی بدل گی کافرہ ٹرمپ پتا ولی بدل گی تا مسرور زان سر ولی غیق کی کینو لے دے کم مسرور زان سر غیق کی کینو لے دے آغا مسرور چے صرف زمان پیغمبر تا کنزل نکی زما د پیغمبر په ختم نبوت باندې ڈاکن د غرزولې بلکې آغا مسرور آغا طاهر او آغا ناصر آغا غلام احمد آغا بشیر الدین محمود آغا نور الدین
تازان سر کینو لیدی کمو خلقو چه زما د پیغمبر نا بلکه زما رب بارکی د مرزا کتاب اسلامی قربانی کی اغا ویزد اللہ خزه مغا زما کٹ ترازی دا سن عزیزانو تا پوست کوم اے عالم مجلس تحفظ ختم نبوت چه دی عقیدہ بیانی غلط کئی تولو ای غلط کئی ما پس ډیر کسان راغله کیناستل مونږ ته غیر سیاسی ګڼلې تا په کرتارپور باندې دومره سخت بیان ورکړی دی ما ورته ویم غیر سیاسی وم غیر سیاسی یم غیر سیاسی به یم لیکن کرتارپور زما د مذهب حصہ ده د کرتارپور باندې خبره کول زما د ایمان حصہ ده زب سبا قبر ته زم زب قبر کې سملم ما ته به څنګه فرشتي وایم رب کا زب څنګه ویم چې ربی الله ما ته وای چې من نبیو کا زب څنګه ویم نبی محمد صلی الله علیه وسلم ما ته به څنګه وایم دینو کا زب ویم دین اسلام لک سوچ خو پیو کا آیا تا پی سوچ کړی دی چې کرتارپور بارډر باندې 35 ارب روپے لگی د قوم سرمایه لگی پروا می نشتا ٹماٹر گرانی کی پروا می نشتا بجلی کم زائے تورا سیدا پروا می نشتا خبر ہے نکوم چینی کم زائے تورا سیدا غوڑی کم زائے تورا سیدل سبزیو ہر یو شے کم زائے تورا سیدو خبر ہے نکوم پدا غ باندی سوئی گیس او بجلی او پیٹرول پیٹرول او ڈیزل او ورسر کے سنا دار یو شے دمر لری لری اورا سیدل میں اس پہ بات نہیں کر رہا لیکن جب میری ایمان کی بات آتی ہے میرے رسول کی بات آتی ہے اس کے ناموس کی بات آتی ہے رب کعبہ کی قسم میں تکے تکے تو بن جاؤں گا لیکن میں اس بات کو کبھی نہیں چھوڑ سکوں گا انشاءاللہ پوئی گئے کہنے سم آپ خبر باندھے کرتارپور چونکہ 1947 کے یو معاہدہ قادیانانو سر شو ہوا لوگوں نے تاریخ نوزان خبر کی قادیانانو سر معاہدہ شو ہوا 1947 کے قادیانان پا آغا وقت اقلیت نو دیوی در ابوی دا ٹول خار منگل پلیز باندرا کی آغا وقت سر زفر اللہ بطور خر زفر اللہ سر زفر اللہ بروزن خر زفر اللہ و بحقیقت خر زفر اللہ دا پاکستان وزیر داخلہ اڑم بنے آغا پلیت چیو آغا غیل پا آغا دا غبانے سائن اکڑو او دیتے دا 100 سال پلیز باندے پا 1947 کے 99 سال پلیز در ابویز مکہ ورکڑا او پا 2045 کے آغا لیز چی دے غب پورا کی گی نتاسو نے یو تپوس کو ما چستا پا بازار کی حکومت تا یو فٹ را لے دلی استا ٹول بیلڈنگ پر روانے کنر روانے ہوا ہی ٹول نہ دا ریشا ریشا جواب فٹول رکھو کہ نتا سٹول دا بدا نہ سچ حکومت تے یو فٹ راڑے دل یو فٹ پدی بازار کے پاگا فٹ باندھے ایکسیویٹر راضی ستا ٹول بلڈنگ روانے کہ نہ روانے نہ نہ ٹول ہوئی ٹول ہوئی حکومت خپل دا فٹ قبضہ اخلی کہ نہ اخلی نو چی دا حکومت نا دا 99 سال دا پارا یو ٹول خار اغست شوی او دا غلیز پورا شو حکومت بدا اخلی کہ بنا اخلی او کدا حکومت نہ اخلی نو کدا چری ہندو لے ورکڑو منگ بغگ نکو عیسائی لے ورکڑو منگ غگ نکو مسلمانانو کی یو پاٹھے والا ورکڑو زمنگ بگیسا کار حکومت بخپلا مقدمہ چلولا خو قادیانی لے ورکڑے دے قسم دے چی حکومت اتنا علی منگ پریدو پکے طولو آئی منگ پریدو منگ آگا پلیت پری خودیشو چی اگوی چستا اللہ معاذ اللہ زما کٹ ترازی کلاو پخپلو کتابونو کی اردو جبا کی کلاو اردو جو کہ میں ہوائی بات تو نہیں کر رہا میں اسلام آباد تبھی اسلام آباد کی میں اعلان کرو کوئی بھی جج کہے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے کوئی پولیس آفیسر کہے جھوٹ بول رہا ہے وہ مجھ پہ کیس چلائے مجھے عدالت میں لے جائے ہتھکڑی پہنائے مجھے سلاخوں کے پیچھے بند کر دیا جائے پھر میں ان کی کتاب لاؤں گا عدالت میں ثابت کروں گا کہ اس پلیت نے یہ بکواسات لکھی ہے وہی کہ زمان خبر باندھی زما چې کله د ایمان خبره راشي هلاکو خان زما 20 لاکھ مسلمانان حلال کړل په بغداد کې صرف په سمرقند کې 20 لاکھ حلال کړل راشه وګوره چیچنیا کې څومره مسلمانان ذبح کړی شو راشه وګوره په ټوله دنیا کې فلسطین وګوره کشمیر کې وګوره هر طرف ته ظلم دی رونگ نی آتا وګوره داسی چار چاپی رضا پر ٹول دنیا کی مسلمان ذلیل اکڑے شو لیکن کل چ زما د پیغمبر د ناموس خبر راضی واللہ کے پگی پارٹی حکم واللہ کے پاگی کے پلار حکم واللہ کے پاگی کی زوے پاگی کی بیاہ اس منگا نہ منو انشاءاللہ تعالی دا سیدہ کنا دا
بیا د یوی داسې کانو ته کولاو شو مونږ وی ټیک دا سو وخت چې دستخطونه کېدل په میډیا باندې تاسو ټولو کتلی دي په کومه کمره کې کم دفتر کې چې دستخطونه کېدل په هغه دفتر کې یو د ګرونانک تصویر لګېدل او د سکه ورسره بل تصویر لګېدل او د مرزا غلام احمد بل تصویر لګېدل او د مرزا ناصر بل د مرزا بشیر الدین محمود بل د مرزا غلام احمد باقاعده چې سو وخت دستخط کېدی دی د سپته و چې د اهل دیوبند بچی به موجود وي دار جو شی به ویني دې سپته و چې مونږ به موجود یو ان شاء الله ستا کوم تصویر چې راشي ستا میډیا راشي نو ان شاء الله مونږ دا غینه ودنه یو پراته پویږی زما خبره ټول کنه مونږه که په غرونو کې اوسېګو مونږه خوړونو کې اوسېګو مونږه په دشتو کې اوسېګو مونږه بازارونو کې اوسېګو ان شاء الله ایمان او موقف به زمونږه هغه مضبوط وي چې د کائنات یو ظالم قوت باغ نشي ټوټې کولې ان شاء الله تعالی بیا کرتار پور باندې فیصله وشو معاهده وشو ز چې کمزه کې دستخط کېدو غم ته د مینځو با سکانو لیکلاو کړی دی ولی بیا بل ورځ حکومت اعلان وکړو چې کرتار پور چې د پدی به درې ورځې به پدی باندې پمیاش کې چې کله شروع کیږي د میاش تڼم باندې درې تاریخونه دا به د سکانوي ورپسې درې تاریخه کې بیا هندوان را تیریږي ورپسې درې تاریخه کې بیا قادیانان را تیریږي ورپسې به بیا درې ورځې چې دنو دا به سکان چالو شي بیا درې ورځې هندوان بیا درې ورځې قادیانان وې ځکه دا اقلیت ته مونږ وایو هندو اقلیت منم مونږ وایو سکھ اقلیت منم عیسائی اقلیت منم ګوته مې ورته لا نه ده نیولې نه مې د نیولو اراده شته زما د مدرسې فتوا داسې ده لیکن وہ سکھ وہ سکھ اور وہ ہندو وہ عیسائی میرے رب کو گالی نہیں دیتا قادیانی میرے رب کو گالی دیتا ہے میں اس کی اقلیت کو بھی برداشت نہیں کر سکتا پوئی گئی ٹول پہ خبر نہ نتیز ہوئے ایتا سوالی ہو دے سفر منگا کڑے دے ہو دے دینا سیزان نیسا درو نتا ہو کڑی دی او الگا پوئی گئی او پوئی گئی او نتیز ہوئے آیا سو پواو نری سم پا چگا باندے سفر منگا کڑے دے مارا تا ہوئی دا ٹول سفر یو خواہ کا او دا دغه ځای نه تر دې گاډه کم یروانه بندر اخیږي او دی وی لار سما ده لار سما ده پتن لی سی را دے را تکڑے و خدا خوزا خد رے ورم نو راو می خیجو گا دے را دے را تخی نوی خب دے پوی او دے دے سامی نر آگلے دے او بیا پاگی کی او ادم دے او نا صحیح پا چگا وانے پوی گئی زمان پا خبر اٹول من قادیانیت او دا غون دے کفر کد کائنات پا ہر خط کی من د خپل پیغمبر د ناموس د پاره به جنگی کو انشاء الله تعالی 2047 کی لیز ختمې دو تا ورتنن بارڈر کولا وکړو 35 ایرب د دې قوم د پاغي ولا ګولې لیکن زما د الله په ذات قسم چې زما نمبر راشي د قادیانی غا نو سه بمران په دې نه راتیریږي انشاء الله او بیا تاسو ته عجیب خبرو کوم کولاو کوم اسلام آباد کې می کړی دا ہر کسی کے سامنے کہتا ہوں میرا سر کٹ جائے میں اپنے ایمان کو انشاءاللہ کافروں کے حوالے نہیں کروں گا او بیا ور پسی بلا خبر دغزے کی پاسپورٹ نشتا ویزا لگول نشتا امیگریشن نشتا دی انڈیا گوندے ملک سرا دی انڈیا گوندے ملک سرا امیگریشن نشتا پاسپورٹ نشتا ویزا نشتا بغیر دی ویزے دارا تیری گی ولی کزا دروغ ویم پا ما کیسو چلو وی چه دا حکومت پسی دا دروغ وی او دا ویلی دی چه ویزا میزا پا کی نیشتا تا قانون دا جوڑ کرده چه دا راهداری دا ویزا و پا کی نی دا غصی با قادیانان دی اندوستان نا دا قادیان نا پاکستان ترازی پا 70 کلومیٹر کی باغی دا قادیان نا پا ربوا کی ناستی استاسو نا تپوس کوم استاسو نا تپوس کوم زما مرکزوم اندوستان کی دے د دلی نه ورته 70 کلومیٹر سفر دی هغې ته دیوبند ویلی شي ولی زمونږ خوښه نه ده چې مونږ د پرادارۍ باندې د ټولو علماو کې یو یو د قرآنو کې د یو یو خوښه نه ده چې مونږ د همدغسې بې تپوسه دیوبند ته ځو ټول وایي خوښه مو ده نو چې هغه کرتارپور ته راځي هندو راځي سکھ راځي او وزیر اعظم وایي چې د سکانو مکه مدینه دلته دي او قادیانے راضی نو منگم دیوبند تتلل غواڑو منگ دیم بوزی کنا بیا لازو جد کئی منگ تا دیم راداری کولاو کی کنا منگ تا دیم راداری کولاو کی کچری اگر آتلیشی نو زم تلیشم کنا زمان مرکش تال تا کنا عزیزانو زمان پا خبر بانے پوئے گے
تاسو ټول زما په خبره یو یو لفظ باندې خبره تا سرم په اخلاصيږي بیا دی وی قادیانه خدا سي صحابه کرام او عظمت او مقام ته وګورا د پیغمبر زمانه دا صحابي په خپل باندې راوي دي اغه وی د بدر په میدان کې لار مم ولاړ دي وی زم ولاړم ما د محمد رسول الله دفاع کولا زما پلار د امام الانبیاء قتل پسې ګرځې دو پلار اوزوی دی لگ ور تا سو چکا ماسخوتن چی کل سملے دی گریوان کی دل غندی او گورا سوچ پہ او کا چی پرور دیگارا اللہ مکی دا سی ورز مرا ول دا سی ورز چی پا ما باندے دا سی امتحان راشی لکا صحابی باندے چی راغل دے ربا پا ما دا امتحان مرا ولا صحابی وی میدان کارزار کے ولاڑی میں اوخا میں پلار دے بلخوا محمد الرسول اللہ دے پلار میں تورا راو چا تکڑی دا امام الانبیاء با وجنی ما تورا راو چا تکڑی دا دی امام الانبیاء دفاع بکوم توری چلی دی چار چا پیرنا چی گورم دیر طرف حکم چی زما پلار خوات زما توراو نرسی خوی اچانک زما پلار چی زپی شکیشم چی دیخو محمد الرسول اللہ معاذ اللہ قتلول غواری وجل غواری دغ صحابی وی وہی دل میں سوچنے لگا ربا میں باپ کی قدر کو تو جانتا ہوں باپ کی عظمتوں کو سلام کرتا ہوں باپ کی پاؤں باپ کے پاؤں کو اللہ میں چومنا چاہتا ہوں ربا میں تو اس کے دستوں اس کے ہاتھوں کو بوسا دیتا ہوں ربا زخود خپل پلار دمر خدمتونو تتیارم ربا چکم خدمتی پا مارازی ربا کدی دی پلار بول پراتی پلاس کی اوچا تول غارم اللہ غرزول غارم اللہ داغ ہر قسم خدمت کول غارم لیکن پروردگارا کلچ دی ایمان خبر راشی نو بیا پروردگارا بیا پک پلار نمنم ربا که خبر دی ایمان وی وی زما پلار تو رو چا تکڑا امام الانبیاء وجنی وی ما تو رو چا تکڑا دا ٹول زمانے چپ پلار لو اکڑیم پلار نا پیدا شویم پلار رالا ڈیر ڈیر مرتبی را کڑی دی پلار پوگا گرزولیم پلار دا گتن نیولیم بازار تے بوتلیم پلار رالا خوراکون را اوڑی دی رال را کڑی دی پلار رالا پوشاک را کڑی دی پیزار را اوڑی دی لیکن دا پلار دا محمد الرسول اللہ پا مقابل کی حس ندے وی پلار لمی تور را او بغولا پا میاند میں کٹ کڑو لیکن دا خپل رسول دفاع میں اکڑا ام نوی سبحان اللہ ننا سمپ چگا باندے الیکشن کی جب رہے ٹرالے کی کمی چگی وہی آغازی چگا ہوا ہے سبحان اللہ ذرا بلند آواز سے سبحان اللہ پروردگارا دپلار عظمتنا منم اللہ مقام منم مرتبے منم لیکن چید محمد الرسول اللہ مقابلی لرائشی نو النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم رب نبی خواغ شان والدے چیز ما دزان ناما تزیاد عزیز دے امام الانبیاء خپل باندے ارشاد فرمائی پخپل باندے ارشاد فرمائی محمد الرسول اللہ دخپل زبان اقدسنا گفتار کئی چلا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدی وولدی والناس اجمعین او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو کی یو سڑے کامل مومن تراغ حدن جوڑی گی چما سرے د خپل ځان نه د خپل مال نه د کائنات د ټولو خلکو نه د مور او پلار نه ما سره زیات محبت نو نو زما پروردگارا محمد رسول الله سراغ محبت ساتل غواړم کوم چې صحابه او ساتل دي سبحان الله ذرا بلند آواز سے صدیق اکبر کور کے ناستے ٹولوائی رضی اللہ عنہ اللہ دیکھو بیاو دیدی سم پچھگا باندے اللہ دی جوڑ نپوئی گی تاسو صدیق اکبر پی جانے سوک سوکی نپی جانی لاسو چت گئی ٹولے پی جانے نوائی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ حضرت صدیق اکبر کور کے ناستے زوے ور سردے بچے ور توائی بابا جانا میدان کارزار کی چونکی بچی ایمان نہ دیرا اوڑے بچے ورتوئی بابا جانا
زما تور سوز علا پتا باندے سوار شوالے کنچے ما بہو قتل چدا خومے پلار دے نو ما بطور ازر غاڑے تکڑا ما تن قتلو لے پلار ورتوئی بچیا رب کعبہ کی قسم اگر میری تلوار کے نیچے تو آتا میں محمد الرسول اللہ کے لیے تجھے قربان کر دیتا نو دے امام الانبیاء شان خو بدل لے گورے امام الانبیاء ٹول کائنات دے مقابلی لراشی قسم دے چزما د رسول خبر رازی ایس نہ منم نہ پارٹی منم نہ بل سمنم بلکہ واحد محمد الرسول اللہ منم وئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منم اغن علاوہ بیا اس سوک نہ منم چی مقابل دی امام الانبیاء راشی قسم دے کپلار ہو یا مور بیا منم چی مقابل دی محمد الرسول اللہ راشی قسم دے کہ جیداد او بچے بیا منم کل چی مقابل دی امام الانبیاء دنا موس راغلا ٹول کائنات پہ قسم دے قربانول غواڑم لیکن دخپل پیغمبر ناموس بگٹم دا سی بھئی گنا بولو آئی دا سی بھئی گنا بولو آئی دا سی بھئی گنا دباز اللہ سونا بگخ کتا دی والی خیر خودے لوٹس بکرم خو قادیانے دے تا سو والی اللہ سنو چت دے زی اللہ سو چت کئی ٹول اور اگر زبا کے لگت اللہ سلام اخ کتا کوئی نظر گردو ما دروازہ کے وی یو والاڑ دے ٹوپے پہ سر دب رگا ہوندے چھے محمد الرسول اللہ شان راشی بیا منگا نور حس نہ منو حس نہ منو بیا بلخوا قرآن کریم آیا تو ندی دیر خلق منگتا وی قادیانی خوم قرآن وی منگیو قادیانی سر بحثو اقادیانی وی میں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں تاسو تب ہم وی داغی پیچ چکل کلاو کے ایم ٹی وی داغی خپلیو ٹی وی چینل لے اگر چکل کلاو کے سنو می دے ایم ٹی دے کنا ایم ٹی آج کلاو کے نو پاغی بانے مرزایان سوئی مرزایان باقیدہ دا وئی وئی منگا محمد الرسول اللہ آخری نبی منو منگ قرآن دا اللہ کتاب منو منگ دا اللہ وحدانیت منو او محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی او رسول منو تول خلق حیران شو تول خلق وئی دے خور سمانی تاسو خواستی دے پسرا لگی دلیے تاسو خو ایسی دے پسرا لگی دلیے میں نور انبیاء منے او نور انبیاء منو نور انبیاء بھی منو اس آسان یو خبرہ رن بنائے دا درس عبرت کتاب دے درس عبرت سری رشتم نمبر صفحہ دا اردو جبا کے دے ربوہ کی چاپ شوے دے پاگے کے پنزم نمبر لکیر دا پاگے کے لکلی دی عیسیٰ علیہ السلام و سلام بد شراب و پنشک جنکو پسگر زی دو چھ منی ہوا ہے پا دی لعنت کا نا چھ منی اللہ تا دی کنزلو کڑ جزد آقا خزا ام لعنت پی ہوا ہے چالی کلی دی اس دی قادیانان ہوئی چی دا مرزا ندی لکلی ہو که مرزا لکلی کار چا زمانگ پاغ لعنت تے راشی زمانگ رونا دیستا سنمخ کی بورتا زمانگ سلامی کرتار پورنا دا لاہورم ورتا کلاوو